اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو د پښتو ادب یوټیوب چینل په ادبي خپرونو کې صادق منځي ستاسو په خدمت کې یو وار بیا حاضر دی. ګرانو مینوالو، د پښتو د ادب د دورو د ویش په مناسبت سره موږ مخکې د دوو دورو ذکر تاسو سره شریک کړی دی. د نننی پروګرام زموږ د درېیمې دورې کومه خوشحال خان خټک دوره ده، د 11مې هجري پیړۍ نه د دې شروع کیږي او د خوشحال خان خټک د پښتو شاعري په هنري او فکري اعتبار سره ډیر څه ورکړي دي او د پارسي د عربي د ژبو برابر د دې شاعري راوستل شوی په دغه دوره کې. د دې مخکې په دویمه دوره کې د پیر روحان بایزید انصاري چې کومه دوره وه، په هغې کې د زیاتر شاعري د پښتو چې کومه ده نو د تصوف نه ګیر چاپیره د هغې احاطه وه او هغه د تصوف باندې اډانه وه. د خوشحال خان خټک دوره چې کومه ده د پښتو شاعرۍ دویمه دوره، د په دې کې خصوصا د حماسیت او د رزمیت رنګونه راغلي دي، د قام پرستۍ رنګونه په دې کې راغلي، د قیدوبند شاعري په دې کې شوې ده. په دې د خوشحال خان خټک په شاعرۍ کې ګڼ شمېر استعارات، تشبیهات، علامتونه او ترکیبونه د نورو ژبو نه پښتو ژبې ته راغلي دي او دې خپل کړي دي. د دوی د خوشحال خان خټک د شاعرۍ دوره په خپل وخت سره یو ډیر پراخه دوره د پښتو ژبې. د ستر مورخ او لیکوال مستشرق میجر راورټي د وینا مطابق د دوی د تصانیف تعداد 360 ښودلی شوي دي، خو نوموړي لیکوال دوست محمد خان کامل د هغوی د 12 کتابونو ذکر کړی دی کوم چې موجوده وخت کې ترلاسه دي او موجود دي. په هغې کې کلیات خوشحال خان خټک دی، دستارنامه، بازنامه، سواتنامه ده، فضلنامه، فراقنامه، فروخنامه او صحت البدن، طبنامه، آینه، هدایه او زنځیرې شامل دي. وروستو بیا ستر محقق همیش خلیل صاحب د هغوی 2 کتابونه نور هم ترلاسه کړي دي چې یو د اخلاق نامه او بل د نام حق په نومونو باندې چاپ شوي دي. د پښتو شاعرۍ دغه دور په غزل، رباعي، قطعه، محمس، مسدس، معشر، ترکیببند نظم، ترجیبند او مثنوي په خصوصي توګه په دغه دور کې ډیره لویه وده موندلې ده. په ګرانو کتونکو د خټکنامې ادب د درېیمه دوره چې ده، په دې کې دویم ستر شاعر او لیکوال چې دی هغه د خوشحال خان خټک مشر فرزند اشرف خان هجري دی چې د زیږېدنې کال د هغوی 1440 هجري او وفات یې 1106 هجري ښودلی شوي دي. چا ته چې د قیدوبند شاعر هم ویل کېږي او خصوصا په دې کې دغه ځانګړتیا هم ده د اشرف خان هجري په شاعرۍ کې چې په لومړي ځل باندې زنداني ادب چې څه ته وایي چې کوم د قیدوبند دوران کې کومې شاعرۍ شوي دي او دغه ډېرې ښکاره دي د هغوی او دغه د هغوی یو ځانګړتیا ده. د هغې وخت په شاعرۍ کې هغوی د خپلې زندګۍ 14 کاله د مغولو په جیلونو کې تیر کړي دي او همهغه جیلونو کې چې دوی کوم کلامونه لیکلي، کومې غزلې، کومې قطعات او کوم نظمونه لیکلي شوي دي، په هغې کې هم د عشق و محبت، هجر و وصال او د وطن سره د مینې محبت او د خپلې سیمې سره د مینې اظهار ډېر په کوټلي انداز باندې شوي دي او د دې نه علاوه پکې اخلاقي اقدار هم په کثرت سره ملاویږي. همیش خلیل صاحب د اشرف خان هجري دیوان په لومړي ځل باندې د مۍ میاشتې په 1958 کې شایع کړی دی او په دویم ځل باندې په 2001 کې په پښتو اکیډمي پېښور لخوا چاپ شوی دی. بل شاعر په دې کې دویم د خوشحال خان خټک دویم فرزند عبدالقادر خان خټک دی چې 1063 هجري د دوی د زیږنې کال ښودلی شوي دي. دا یو ملنګ طبیعت او درویش صفت انسان او لکه د خپل پلار غوندې او د اشرف خان هجري غوندې دی هم د تورې او د قلم صاحب و. میجر راورټي د دوی د تالیفي او تصنیفي کتابونو شمیره 60 ښودلې ده خو په موجوده وخت کې دوی د شمار څو کتابونه چې کوم ترلاسه شوي دي په کال 1938 کې د دوی دیوان د قندهار نه چاپ شو. بیا همیش خلیل صاحب مقدمې لیکلې شوې سره د 1928 کې د پېښور نه چاپ شوی دی. د دې لړۍ او د دغې دورې بل شاعر
او د خوشحال خان خټک دریم پرزن صدرخان خټک دی چې د دوی د زیږنې کال کې خو اختلافات شته د مختلفو مورخینو. دوست محمد خان کامل صاحب د دوی 1445 او 15 هجري خوشاخولې دي. پروفیسور محمد نواز طاهر صاحب 1088 او 1000 ترمنځ ښودلې. د دوی دیوان نه دی ترلاسه شوی، البته د دوی 14 غزلې، 2 محمد نظمونه او یو قصیده چې کوم په عشقیه او رزمیه او په حماسي رنګونو باندې اړه دي د پښتونولۍ په موضوع لیکلي شوي دي، دغه ترلاسه دي. او په دوی کې بل شاعر چې سکندر خان خټک دی، د دوی تاریخ پیدایش هم د 1004 او یایم لګبګ خوشا ښودلی شوی. پادري هیوز د دوی په 1802 یایم کې یو غزل په خپل طالب کلید افغاني کې راوړی چې وروسته بیا علامه عبدالحی حبیبي صاحب په پښتانه لیکوال کې په 1922 کې هم دغه یو غزل راوړی دی. د دین علاوه په دغه خټکنامې شاعرانو کې بیا د اشرف خان هجري زوی دی افضل خان خټک دی، ډېر لوی لیکوال دی. نو دغه د خټکنامې ادب دغه مختصر حالات موږ هم تاسو سره شریک کړل. ګرانو کتونکو، د دین علاوه زه یو یادګیرنې په تور باندې دا خبره کول غواړم چې سمرګري موږ ته په کمنټس په ذریعه باندې د کمنټ په لار باندې هم دا مشورې راکوي چې یاره تاسو ادبي پروګرامونه نور خپل مخ په وړاندې باندې بوځئ او د علم بیان، علم بدیع او د صرف نحو باره کې او د شاعرۍ د مختلفو اصنافو باره کې موږ سره ویډیوګانې شریکې کړې. نو د هغوی په جواب کې دا زه وایم چې انشاءالله موږ به وخت په وخت باندې دا پروګرامونه تاسو سره شریکوو. دا لړۍ به ودرو نه، دا به ختمو نه. ستاسو تعاون او ستاسو ملګرتیا زموږ دپاره ضروري ده. تاسو زموږ دا چینل که تر دې دمه نوي سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ او د دې د لینک وړاندې نورو ملګرو سره هم شریک کې چې دا پروګرامونه دوام ولري. د دې نه وروسته بیا په بل پروګرام کې به انشاءالله موږ د درېیمې دورې د شاعرانو په هغې کې د رحمان بابا نه په ورخ باندې کاظم خان شیدا، علي خان او داسې نور چې کوم دي، موضوع خان مومند دي، د دوی ذکر به تاسو سره شریکوو. تر د راتلونکي پروګرام پورې خپل کوربه صادق منزل اجازت ورکړئ. د الله په امان.